بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ديرو معززو د دې علاقې شریف اوریدونکو زمانه مخکې زما قدرمنو ورونو محترم شیخ عاقل صاحب او شیخ عارف الله صاحب او انعام الله ورور ډېرې قیمتي خبرې هغې نه مخکې نور علماو به هم کړي او هغوی هم وکړي. عزتمندو ما چې کوم آیات ولوسته الله رب العالمین فرمایي زمانه ویریږي. انسانان د یو نفس آدم علیه السلام نه پیدا شو، هم د هغه نه د هغه زنانه بیبي پیدا شوه، او بیا د هغې نه موږ انسانان راخواره شو. لکه څنګه چې آدم علیه الصلاۃ والسلام الله رب العالمین د خاورو پیدا کړ، داسې بی بی حوا هم د خاورو پیدا کولی شوه، خو حوا یې د آدم نه پیدا کړه او آدم علیه السلام د خاورو پیدا کړ. یعنی زنانې د انسان نه پیدا کړه او انسان د خاورو پیدا شو. دا غی وجه دا و چې دا زنانه د انسان نه پیدا شو، د دې دواړو نوم کې فرق دی، یو ته نارینه وای بل ته زنانه وای، خو وینه یو ده، هډونه یو دی، غوښه یو ده، نسل یو دی، محبت به یوي او په یو بل باندې به حقوق وي. زنانه په دې وخت کې د نبی صلی الله علیه و آله و سلم د ارشاد مطابق د ډیریږي. زمونږ په هر یو کور کې دا فیصدی ډیره شوه، نو دوی په موږ باندې د نارینهو نه ډیر حقونه لري. داسې نه چې دوی موږ پریږدو، د دوی د تربیت، دوی ته د وعظ، دوی ته د بیان موږ اهتمام نه کوو. د قیامت په ورځ دا میندې، دا نونه، دا خویندې او دا ښځې په موږ باندې حق لري زموږ نه به تپوس وکړي. زنانو په اسلام کې قربانۍ ورکړې دي، عظیم عظیم داستانونه تاریخونه دوی رقم کړي دي. که د اسلام په تاریخ نظر واچو، نو اولنی مؤمنه بلکې اولنی مسلمان ښځه ذات، زنانه ذات جوړه شوې ده. دا خو نن زموږ زنانه مغرب، یورپ او دې د دنیا ګندونو غافله کړلې. و زما میندو خویندو، ستاسو نه ستاسو مسیر خطا که، تاریخ در نهیر که نستاسو تاریخ د سړو نه وړاندې دی، مخکې دی. کله چې په غار حرا کې په محمد رسول الله علیه السلام وحی راتله، رسول الله علیه السلام کور ته راغی، اولنی وحی راغلې ده، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم زنانه ته بیان کئ
دعوت ورته ورکي چې په ما باندې وحی راله جبريل امين راغې د الله رب العالمين پیغام را ترک خدیجه رضی الله عنها ایمان راوړي کله چې هغه وفات شوه نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم د خدیجه رضی الله عنها به ډیره تذکره کوله ډیر صفتونه به ول کول عائشه رضی الله عنها ورته وی یو زنانه چې بوډۍ وه سره سره وختي و وفات توتی ډیره یادې بار بار یادې رسول الله علیه السلام ورته فرمایي خدیجه زکه یادوم انها کانت وکانت خدیجه د یادولو زنانه ده ولی خدیجه یو ښځه وه په ښځو کې څه کمالو په کې ښایسته وه د ښایست صفت یې نه کوي پخلی مزیدار کو هغې صفت یې نه کوي کپړې مزیدارې جوړولې او ګنډلې وینځلې صفت یې نه کوي صفت یې دا ده آمنت بی حین کفر بی الناس خدیجه پست مرګ یادوم ولې یادوم د زړه نه مې نه وځي ځکه په ما یې ایمان راوړو په هغه وخت کې ایمان راوړو چې ټولو خلکو په ما کفر کو خدیجه د ایمان په اول صف کې ودرېدلې ده دویم خدیجه وواستنی بمالها خدیجه داسې زنانه نه وه چې د سرو هارونه والۍ او لاکټونه دا یې په بکسونو کې ږدل نه خپل ټول مال په ما په رسول الله قربان که په اسلام یې ولګو زمونږ زنانه لاړه شي د هغې ګاڼه او سره نوڼو ته نوسو ته پاتې شي خو د دې په ګاونډ کې جومات لا کنډر دی هغه آباد نه شو سره د چا ته پرېغوستل دا ډک بکسونه او المارۍ جوړې درنه پاتې شو صدقه دې ونه کړه تا په اسلام ومورې او خورې وزما لورې څومره مال ولګو تا له الله شته درکړي دي د خدیجې صفت ولیکئ وواستنی بمالها حین حرمنی الناس خلکو محروم کړم دی په اسلام مال ولګو بل وصدقتنی خدیجې زما خبرو ته رښتیا ویلې نن رسول الله علیه السلام وفات دی وخدیجې زمونږ په هر کور کې خدیجه شته زما د هرې لور د خور نوم به د مور په نقشو قدم روانه شه هغه ستا مور خدیجه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تصدیق کوي نن ته خدیجه د هغې لور د رسول الله سنتو باندې ودرېږه د زوی په واده کې دا مه وایه چې دا مې پهلنی زوی دی او ډمامې او ډمتوب به پکې کېږي ته د رسول الله په سنتو ودرېږه د هغې تصدیق وکړه بچی منځونه ته پاسوه جبریل امین د رسول الله علیه السلام سره ولاړ دی جبریل ولاړ دی جبریل وزنانه او تاسو خپل تاریخ وګورئ وای ورئ تاسو زمونږ نه ډېرې مخکې یئ جبریل علیه السلام نبی علیه السلام ته وایي زنانه را روانه ده تاله اوس ترکاری ورسره ده څوک د خدیجه به راځي خو چې کله راله فقرها من ربها السلام ومني خدیجې ته د الله د طرفه او زما د جبریل امین سلام ووایه تاسو هغه زنانه وئ
چه کل تاسو که ده نبی علیه السلام تابیداری و پا تاسو که پا اسلام فداکاری و قربانی و الله ذات رب العالمین تاسو تا سلام را لیگو ده جبریل غندی ملائک تاسو تا سلامون کول زما معزز ورون و خویندو زنانا نن غافل ده یو بچه حافظ قرآن نشی جوڑا ولی ولی وی بیا بسخرو نن تغافل شولی ستا بچی فرز منزون نکی عالم دیتی جوڑ نک تا تاریخ گورا ستا پشان زنانو دا اغویم بچیو دا اغویم زلو نخو گیدل خدا الله د پاره د اغي بچي د اغي د سترګو په وړاندې ورونو ته وغورځیدل رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم د معراج په شپه په جنت کې روان دي خوشبوئی پیراله ما هذه الرائحه الطيبه وجبريلا دا کلی خوشبوئی دا کمی نرازی اگا ورطوئی دا خوشبوئی چه با دی طول جنت کی خوریگی دا دا یو زنانه دا بدن خوشبوئی دا دا زنانه خوشبوئی پا جنت کی خوره دا سنگا یو زنانه و دا فرعون پا زمانه کی دا فرعون دا نونو ماشتا گومن زون کی وا ویخته به ولا سمول ویخته گو منزول شازادگی و سرناستی دی فرعون نونا گو منست پریواتا ویول بسم الله بسم الله زمان زنانا چی ما شم رالی پیو سنیتی اچه بسم الله و تیادم نده کپڑی بدلی بسم الله نه خبرم نده پترکاره یو کٹوی که برکت ختم شوالی آل تیزان تا تیلیویجن لگه ولی ده او پیاس کٹکای او تیلیویجن سکرین تا گوری اغا چی ده لگیا ده کٹوی لڑی او سکرین تا گوری زان تا اف ام لگه ولی ده ریڈیو باندی گانی بجانی آوری او سمسی پا کٹوائی که وای وی رزق که برکت نشتا برکت خو تا تباک وادی لزو ده کم زینه براش گو منست پریو تا وی بسم الله نو ده فرعون نون ورتوی چه تزمون پلار یاده ولی فرعون زان تا ده رب رب ویلی و ده ربوبیت دعوه کرده و اگه ورطوی نا ستا پلار بنده ده الله یادوم ویزه پلار تاویم چه تا زما پلار ترب نوی زما پلار درو بیبیت دعوه کرده ده و تی نمانی اگه ورطوی او آیا زنانه ده دینا نیاریگی چی ما با وجنی پا دی خبر خو فرعون ده بنی اسرائیل و بچی و وجل فرعون خبرش دا زنانه را وستله ورطوی دا سه خبری که رب سوک ده وی ربی الله رب الله ده تبنده تب ملشی تنوی تبنی آغاو تا دیر وعز و نصیحتو که چی دا خبری پریده دی خبرو نواولا دی خبرو نمانیشا آقا خو مومن و دا آقا زمانی مومن و دا دی زمانی مومن نو چه لگ تکلیف راغ ایمان پاتی و لگ راشی خواهن تا وی چه دا هر زینه منگل سراولا غریبی پی راشی وی چه دا هر زینه سراولا فرعان ورطا وی واولا دا دی خبرونا وی ناولم مومن ده
پا اللہ بانے اعتماد دے پا اللہ ایمان دے. فرعون ورتا وی سزا دل درکوم خود سی سزا چتا تا پتہ ولگی سلور یا پنځه بچی دی یو یو برانیسم او ستا پا مخ کی بے وجنم خو وجل پا کم طریقہ وجل دا سنا امر بے بقرت من نحاس حکم اوک چی دمرا یو دیک یو پتیلا تیار کئی چلو یا غوا پا کی زیگی یو غٹ عزویم دیک تیار ش اوبی پا کی وروا چاولی آغا اوبو تے اور بلکا آغا اوبوی شی دلی آغا اوبو خوٹ کے دلی فرعون ور تبیام وی چی دی اوبو تا گورا دا اوبوور دے اور دا پوور باندی ایخی دی وی شی دلی یو بچے و لراونیس دا دی دستر گو پولان دی دیشی دلو اوبو تے اچھے زنانہ ورتا آواز کئی چی فرعون لیلک حاج یو حاجت میں پیداش یو ضرورت میں دے خبر را لہو من یو درخواست. فرعون ورتا وی چی تپ دی وقت کی ہر درخواست پیش کیزی منم. زنانہ ورتا وی چی زما درخواست دا دے چی کل زا او زما بچی تم مڑکی پدی پتیلکی پدی دیک کی پدی اوبو کی دا اغوی ہڈو کی بپاتی شی درخواست میں دا دے زما ہڈو نا ہڈو کی او زما دا بچو دا جسم ہڈو نا دا بپا یو کپڑا کی تاو کی منگ بٹول یو زیدہ فن کی ولی دا دے سر دا سوچو چی سبا دا قیامت رزی نو اللہ بتا پوس کئی چی تا سا قربانی ور کردی دا نو ما تا با ویسا دی ور کردی دی اللہ سر دا بچو ستا پا در و در بار کی حاضر ایم. فرعون ور تا وی دا ضرورت و دا خبر بدی اومن لیش یو بچے راونیو دا دید سترگو پولان دی اوبو تے ورواچو پا دی اوبو کی وی دا غدا ہڈو کی تاو راتاو شو غوخ ختم شو ایشی دلی او گرمی اوبوی دویم او دریم نمبر اغا بچی لراغ ہے چی کم دا زنانا پا غیق کی دے شیرخوار دے دا پیو بچے دے لائی دا معصوم وڑا جبا ندا ماتا کڑی لائی خبری ندی کڑی زنانا زان تا گوری بچی تا گوری خو بل طرف تا اللہ و ایمان تم گوری یا اللہ عظیم امتحان دے من صرف قصہ بیانو دا پا آغی زنانا تیرا شوی وا چی دا چا دستر گو پولان دی دا آغی یو یو بچے دا اللہ دا پارا گرمو ایشی دلو اوبو تا اغر زولش دا پا آغی زنانا امتحانو چی دا چا دا غیگی بچے دا اغنم بر راغی دی ما شملا خبری نوی کنی زنانا تا آواز کئی اللہ گویا که خبری لا نوی کنی جمع ما تشو امہ اقتحمی فَإِنَّ عَذَابَ الدُّنْيَا أَهْوَنُ مِنْ عَذَابِ الْآخِرَةِ وَمُورِ وَرْتُوبْ كَذِي اُبُوتَ پَرْوَا مَكَوَا دا دنیا دا تکلیف دیر معمولی دے دا آخرت عذابون سختی دا دنیا ورون مڑکی گی دا دنیا گرم اوبیخی گی خو دا آخرت ور نمڑکی گی. رسول اللہ علیہ السلام تا جبریل وائی دا دا آغی زنانا او دا آغی دا بچو خوشبوئی دا چی جنت کی روانا دا. زما خویندو میندو
کله مونږ پزان حیران مونږ له شرم راشي مونږ څه کړی دي قربانی تاسو ور کړی وی تاسو عزویمی عزویمی لوی لوی قربانی تاسو ور کړی وی ام سلمہ رضی اللہ عنہا ذا یوی خاوند ابو سلمہ رضی اللہ عنہ ہجرت کئی دغیگی او بچے ور سرد سلمہ کلچ ہجرت شروش کافران راوتل لار وتونی ولا د زنانه رونه رااله د زنانه خپلوانه ورونه د سړی ته وای ابو سلمہ ته چې زمونږ دا خور به ځان سره نه بوزي په پردي وطنونو بیا ګرځې ته خو ځې ځه خو مونږ خپله خور هجرت ته نه پرېږدو ورونو خور بنده کړه ایسار یې کړه د سړی ورونه او تربوران راله وی ویل چې تاسو زمونږ د دې ورور سره زنانه نه پرېږدئ نو بچی خو د پلار یې راکئ دا بچی زمونږ دی ام سلمہ وای زما ماشوم زوی و په غېږ کې د سړي ورونو راښکه ما نه ورکو په راښکلو راښکلو کې د هغه لاس ووت وړوکی ماشوم بچی رانه واخیست خاوند لاړه زه پاتې شوم خول ته به راوتلم هر ورځ سهار نه تر ماښامه به مې جړلې یو کال ما جړا وکړه خاوند هم جدا ش یو د غېږې بچی و هغه هم لاړه کال پس زمونږ یو خپلوان یو سپین ږیری روان و ما جړلې راغی زما رونو ته غوسه ش چې دا مسکینې نه څه غواړئ فرقتم بین زوجها و بین ولدها تاسو د دین خاوندم جدا که زوی مو ته جدا که وای ما ته مې رونو اجازت راکړه چې هجرت وکړه زه لاړه ش رونه کافرو څوک راسره تللم نه تنعیم ته راورسېدلم عثمان ابن طلحه ابن ابي طلحه هغه راسره میلاو ش کافرو و راته وای چرته ځې وای ما ورته وویل مدینې ته ځم هجرت کوم وای راته وای ستا غوندې زنانه او په دې لارو په دې ځنګلو به یوازې ځي زه در سره ملګری کېږم یوازې مه ځه دا زنانه فرمایي دومره حیاناک انسان ما نه و لیدلی په ټوله لاره د ده صرف دا خبره وه چې اوخ به کېنو چې دمکه وو پاسه و به ویلې زه چې ځو تر مدینې پورې ما سره یوه خبره ونه کړه زه مدینې منورې ته ورسولم ابو سلمہ زما خاوند و یوه ورځ کور ته راغی خوشحاله و وایي ما ورته څنګه خوشحاله وایي نن مې یو دعا زده کړې ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه هغه فرمایي چې څوک دا دعا ووایي د مصیبت په وخت کې چې الله په دې مصیبت کې اجر راکا او د دې نه ښایسته بدله راکا الله به د دې مصیبت او تکلیف نه غوره عوض ورکوي هغه دعا ما زده کړه ابو سلمہ په احد کې زخمی ش زخمونه و نخه کېده رسول الله علیه السلام حاضر و د دنه سا وتله وفات کېده محمد رسول الله علیه السلام د ده سترګې په خپلو لاسونو پټې کړلې جنازه پې کوله ابو سلمہ باندې جنازه کوي یو تکبیر دویم یې وویل درېم څلورم پنځم نهه تکبیر یې وکړه په جنازه کې صحابه ورته فرمایي نهه تکبیر و اغه ورته وای رسول الله علیه السلام چې ابو سلمہ رضی الله عنه
د زرو تکبیر حقدار خو ما په نه تکبیر وکړ. ولی په اسلام کې قربانی ورکړې و د زنانه قربانی ورکړې و. زما خویندو میندو که ستاسو علمي تاریخ که ستاسو د زهد تاریخ که ستاسو د قربانیو تاریخ وګوري کتابونه پې ډک دي. په اسلام کې د شهادت جام اول زنانه نوش کړی دی. سمیه رضی الله عنها اول شهیده فی الاسلام د اسلام اول شهیده زنانه جوړه شوې ده. خو زنانو زما خویندو میندو نن د دې ټلویزیون د وجې نه نن د ډش او د کیبل او د نټ د وجې نه منګه زمنګ زنانه مغرب یورپ امریکا غربي معاشره گمراهۍ ته راکاږي په څه نامه د حقوق نسوا د زنانو د حقوقو په نامه. کله د 8 مارچ ازادي مارچ عورت مارچ په نامه زنانه دومره بې حیا کړې چې راووتې او ویل میرا جسم میری مرضی زما بدن دی خوښه زما ده چې لسو سره میلاویږم که سلو سره میلاویږم. یو وخت کې زناور راووتل زمري او لیوان او شرمخان لارې بندې کړې احتجاج یې وکړ. ولې؟ وایي د دې ګډو چیلیو سره ظلم دی. مالکانو د شپې هم تړلي دروازې ورپسې بندې کړې نه پرېږدي. د ورځې ورسره مالک روانې سپی ورسره روانې څوکیدار ورسره روانې. موږ د ګډو چیلیو په حق کې مظاهره کوو. دا د لیوانو شرمخانو زمرو مظاهره کوله. نو چې کله ګډې او چیلۍ ازادې کړلې نو هغوی د خپلې حملې دپاره ازادولې. ځکه چې بندې وي مالکانو ساتلې دروازې ورپسې بندولې. دې زناورو ویلې دې ګډو سره ظلم کېږي ازادي نه ورکوي. همدقه د مغرب زناور لګیا دي او نن چغې وایي چې زنانه له حقوق او زنانه له ازادي. دا شرمخان او لیوان دې له ازادۍ چې حملې پې وکړي چکونه پې ولګوي عزتونه ولا تار تار کړي. ستا د مغرب د یورپ او د دې کفارو ازادي دا ده چې یو زنانه زه د کفارو نه یادوم زه د خپل وطن مسلمانه زنانه چې د لاهور د پېښور نه لاهوره پورې کراچۍ پورې فیصل آباده پورې ګجرواله پورې یو زنانه په بس کې کلینډره ده او د 3548 کسانو خدمت کوي. دا زنانه چې د لاهور نه راشي د پېښور په اډو کې به شپه کوي. دا د 10,000 روپو دپاره د 30 کسانو نوکره او 30 واړه نظرونه په دې بس کې دې ته ګوري. دا د بس هغه سر او دې سر له اوبه زغلی پیپسي زغلی بسکټ وړي. دا د مغرب ازادي وه چې ښځلې ورکړه. مغرب دا ازادي غواړي چې دا زنانه چې په کور کې 45 بچو خدمت کوي د دې نه راوباسه په سکول کې ټیچره کا. ولې د پیسو دپاره د پردې ماحول نشته د 40 او 30 کسانو پوزې پې پاکوي. دا ازادي ده. دا په دې جهازونو کې ایر هوسټس نوکران کړلې او د 400 300 کسانو خدمت کوي دا زنانه او د هغوی نظرونه پې پرېوځي او دا ورته څه ویلی نشي که هغوی هر څه وویل. دا ازادي وه د مغرب. ستاسو له دا ازادي درکوي چې زنانه د هغې ویښته نمایش وشي. دی چې بوټان خرڅوي ستا په مخې خرڅوي د بوټانو په دوکان فلیکس او ساین بورډ به لګوي د زنانه تصویر پې ورکوي. دا تا د پیسو دپاره استعمالوي. دا د ازادي ده. په ماچس ډبي د 500 روپو په شیمپو باندې د زنانه تصویر ورکوي. ولې؟
چدی ته خلق را مات شي پتا پیسې ګټي نن پارٹیانې لګیا دي نونه خويندې سیاست تر او باسي ولي سړی فیل شو ناکام شو ی زنانو ته خلق ډیر متوجي کیږي خلق ول راضي نو د غرب د مغرب ازادي دا وا چې مسلمانه زنانه هغه دمه جوړه شوه هغه د زرګونو کسانو مخې ته په سټیج ګډه شوله دا د مغرب ازادي وه دا د یورپ ازادي وه دا د دریو څلورو کالو ماشومانې چې څوک نه معاف کوي آیا روز هر ورځ زمونږ په وطن کې په میډیا واقعات راځي چې هلته ماشومې سره هلته ماشومې سره دا د دې یورپ ازادي وه چې په دې ټلویزیونې ډرامې چلولې او اوس هم چلی د هرې ډرامې ټوله خلاصه دای چې چل ښی چې پردی زنانه ځوانه څنګه به تختې د کوره به څنګه راوباسي نو خویندو میندو الله رب العالمین تاسو ته یو زینت درکړی دی حیا د خپلې حیا خیال وساتئ رسول الله علیه السلام حدیث فرمای هغه چا ته الله د رحم په نظر نه ګوري چې پینسی د ګیټیو نه لاندې ام سلمه رضی الله عنها تپوس کوي کیف تصنع النساء بذیولهن زنانه به د خپلو لمنو پرتګونو سره څه کوي دوی به مچتئ رسول الله علیه السلام زنانه ته وایي نه تاسو به پینسی پرتګونه دامه یو لیش د ګیټیو نه لاندې ساتئ یرخین شبره هغه ورته وایي یا رسول الله اذن تنکشف اقدامهن چې خپه اوچتئ بیا خو یې خپه ښکاري رسول الله علیه السلام ورته فرمایي زنانه دي یو ګز کپړه په خپو کې خاورو کې راکاږي سوری به شي وبشلیږي خپه به پټئ زړه به شي ګنده به شي خو چې ستا د حیا والا خپه څوک ونه ویني زمونږ مور عائشه رضی الله عنها فرمایي کله چې رسول الله علیه السلام وفات شو په کمره کې دفن شو زه به ورتلم ما به ویل خاوند مې دی کله برقه لوپټه شته او کله به نه وه ولې یو قبر بیا ابوبکر وفات شو د ابوبکر د وفات نه پس به بیا م ورتلم ما به ویل زوجي و ابي یو مې خاوند دی بل مې پلار دی خو چې کله عمر وفات شو عمر یو نیک انسان عمر فی الجنه عمر جنتی دی رسول الله علیه السلام د په باره کې فرمایي عمره ته چې په کومه لاره روانې او شیطان خبر شي الا وسلک فجا آخر شیطان دا لاره تا ته پرېږدي او تختي به که زما نه رستو نبی وې نبی نه راځي خو بالفرض که نبی وې عمر به نبی وې دا عمر چې دفن شو زمنګ مور عائشه فرمایي د عائشې ایمان ته وګوره او د عمر مقام ته وګوره وای د دې قبر له چې به زه ورتلم الا مشدوده علی ثیابی حیاء من عمر ما به کپړې د ځان نه پوره تاوې کړې وي ځان او مخ به مې پټ ولې د عمر د قبر نه حیا راتله و مسلمانې خورې او مورې د 50 روپو بنګلو دپاره ستا د حیا والا لاس دې ته بل دکاندار ولې بنګړي ورچی د 10 روپو سبزی او ساګو دپاره ته د بل چا سره ودرېدلې حیا دې لاړله زما معززو د خپلو لباسونو خیال وساتو رسول الله علیه السلام فرمایي زما د امت هغه زنانه جهنميانې دي او څنګه جهنميانې د جهنم خوشبویم به هر د جنت خوشبویم به حرام ده نساء کاسیات عاریات هغه زنانه جهنميانې دي ورته ځي المتبرجات هغه زنانه چې ډول کې بهر راوځي کپړې ښکار کوي مخ ښکار کوي المتخیلات په ناز رواني هن المنافقات دا منافق دي اگر چې په لاس کې تسبیح نیولي زنانه د جامو سره بربنډې ولي
کاسیات عاریات کپڑا دا خونرائی دا لپٹا دا ویخت پا کخکاری لپٹا دا غاڑا و مرائی پا کخکاری کاسیات عاریات جامو سرابر بند دا دویم لند جامی اچھائی درم تنگ فٹ پا جامی جینز دا اچھائی دا زنان رسول اللہ علیہ السلام فرمائی دا جنت خوشبوئی پی حرام دا بس اللہ تا توبو بس خپلو کپڑو جائزہ والو چی دا نرائی دی دی که زما غوگو نخکاری زما پکی ویختخ کاری دا تنگی دی دا لندی دی دا فیشن نده دا بی حیائی دا زما معززو خبری دیری وی وخ کم دی اقول قولی هذا و استغفر اللہ لی ولکم ولسائر